बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रान कतुनको प्रोग्राम मशरिक स्पेशल सरा अजीम ज़ियाउल्ला ननी प्रोग्राम के बाद मूँग खबर अतरे को द पोलियो केसेस दलता की चिकम सूरत हाल लेदा पाकिस्तान की कमुंगो गुरु पूरा दुनिया ना दगा पोलियो वायरस ख़त्म शवे दे और सिर्फ पाकिस्तान और अफगानिस्तान दास दो मुल्कों ने चिबाई की दा वायरस उस हम मौजूद दे दगा पोलियो मखनीवी बसिंग की जमुंगा पकी स किरदार दे ब्या दगा द वालिदैन पदी की सुमर किरदार जोड़ी की मुंगता उलमा किराम पदे अड़बानी सवई چې دغه ماشومان حفاظت څومره ضروری دی د سره سره کومګو ګورو نو دغه شان د پینډیمک چې کوم تیر شوی د کرونا وایرس هغه څومره زیات چې کوم دی نو دلته کې خلک متاثر کړي دي په هغې دوران چې کوم دی نو دغه احتیاطي تدابیر څومره ضروري موږ ته اسلام په دې اړه باندې سوی چې آیا د مرض په اړه باندې علاج څومره ضروری دی د خپل ځانونو حفاظت څومره ضروری دی کومګو ګورو دغه چې کوم پینډیمک تیر شوی دی هغې سره سره کومګو ګورو د هغې ویکسین لا تر اوسه پورې نه دی تیار هغه علاج لا نه راغلی خو کم د دې نه علاوه چې کوم دلته آلریډي کوم وایرس موجود هغه د پولیو وایرس او هغې علاج هم شته دی ویکسین هم شته دی خو بیا هم دغه کیسونه چې کوم دی مخ په مخه باندې دلته کې راځي د دې دپاره ډېر کافي کار کیږي پوره پاکستان کې د دې دپاره ټیمونه موجود دي دغه وایرس خلاف چې کوم دی نو ویکسینیشن کیږي کور په ګورځي او دغه ماشوم ته دغه حفاظتي کترې اچولې کیږي وجه دا ده چې موږ خپل حفاظت وکړو خپل ماشومان چې کوم دی نو هغه مونږ محفوظ کړو او را روان مستقبل مونږ چې کوم دی نو هغه روښانه کړو په دې اړه باندې به مونږ خبرې اترې کوو مونږ سره پروګرام کې میلمانه هم موجود دي مونږ سره دی عبدالباسط صاحب کوم چې کوارډینیټر دی د ای او سی دلته کې چې کوم دی نو پراوینشل ای او سی کې هغې کار کوي دې سره سره مونږ سره دی مولانا جانزیب صاحب پراوینشل سکالر ټاسک فورس ممبر هم دی د دې نه علاوه چې موږ سره دریم کوم میلمانه دی هغه دی مفتی ظفر زمان حقانی صاحب کوم چې کوارډینیټر دی د متحد د علما کمیټې خیبر پښتونخوا تاسو درې واړو میلمانو ته پروګرام کې هرکلی ویم باسط صاحب ړومبې تپوس په زه تاسو نو کوم تاسو کوارډینیټر یې د ای او سی مکمل دا اوسنی چې کوم صورتحال دی پولیو وایرس چې کوم دی نو کیسونه څومره دي صورتحال په کمیدو دی که په زیاتېدو دی تیر کال څومره کیسونو دا وخت چې کوم دی نو څومره کیسونه روان دي او د دې خلاف کمپین چې کوم کیږي هغه پولیو ویکسینیشن چې کوم کیږي د هغې څه صورتحال دی بسم الله الرحمن الرحیم د مشرق ټي وي ډیره مننه چې زه نن راوغوښتم په دې ډېر اهم موضوع باندې تر کومې پورې چې په حاضر سات په صوبه کې د پولیو د کیسونو صورتحال دی نو زمونږ حاضر سات په صوبه کې چې کوم وایلډ پولیو کیسز دي هغه 22 دي تیر کال دا مال زمونږ چې کوم دا کیسونه دا شپېته کاغه حساب سره مونږ وګورو نو د شپېتو نه تر 22 پورې راتګ چې دی دا لکه مطلب یو خوشاین خبره ده د کیسز چې دي دا ډراپ شوي دي او دې کې یو قسم ټرن اراؤنډ راغلی دی خو بهر کیف تر کومې پورې چې وایرس په انوایرمنټ کې موجود دی نو مونږ دا خپله کامیابي بالکل نه ګڼو اگر چې څه لږ ډېر پیشرفت شوی دی خو وایرس سرکولیشن لا شته په دې 22 کې چې کم 21 کیسونه دي هغه د جنوبي اضلاع نه دي او د 22 کې چې کم اخیرنی یو کیس دی هغه د پېښور نه دی نو حاضر سات زمونږ په پېښور ډویژن کې صرف یو کیس دی زمونږ مردان ډویژن ملکن ډویژن او هزاره ډویژن الحمدلله د کال شروع نه والې تر اوسه پورې د وایلډ پولیو کیسز نه بالکل پاک دي تیر کال زمونږ کیسونه چې وو هغه شپېتو د پاکستان په 2 یا کیسونو کې زمونږ حصه چې وه هغه شپېته وه اوس حاضر سات په سند کې هم 22 کیسونه دي بلوچستان کې 19 کیسونه دي په پنجاب کې 9 کیسونه دي داسې 22 کیسونه زمونږ دي نو دا وایرس چې دی دا یو ایونلی سپریډ شوی دی اکراس د کنټري خو مونږ واحده صوبه یو چې ایز کمپیر ټو لاست ایئر زمونږ کیسونه کم شوي دي او که تاسو نورو ټولو صوبو کې وګورئ نو دا کیسونه چې دي دا د کم نه زیات شوي دي زمونږ د زیات نه کم شوي دي صحیح باسط صاحب تاسو یو خبر وکړه چې جنوبي اضلاع نه زمونږ 21 کیسونه راغلي دي څه وجه چې هلته کې چې کوم دی نو دا کیسونه زیات راځي آیا ویکسینیشن نه کیږي که نه والدین چې کوم دی نو دغه ماشومانو ته ویکسینیشن اچوي نه وګورئ چې پولیو پروګرام چې دی که نه دا صرف د پبلک هیلث پروګرام نه دی کله چې تاسو د یو بیمارۍ بېخوني یا د هغې ایراډیکیشن کوئ نو په هغې کې بیا ډېرې زیاتې خبرې میټر کوي نو په جنوبي اضلاع کې د دې 21 کیسونو موجودګي د دې خبرې اشاره ده چې زمونږ جنوبي اضلاع کې چې کوم د پبلک هیلث چې کوم انفراسټرکچر دی یو خو هغه ډېر زیات کمزوری دی دا دغه طرف ته اشاره کوي ورسره په عوامو کې د علم او د آګاهۍ چې کوم
سونه پورې د پولیو ویکسینیشن او دا خبرې تعلق دی هغه کمې دی په عوامو کې. درېمه خبره دا ده چې هلته د خلکو انمیټ نیډز دي، که په پښتو کې تاسو دا ټرانسلیټ کړئ نو لکه هغه د هغې ضروریات چې کم پوره نه دي، چېرته د چا د سړک مطالبه ده، د چا د سکول مطالبه ده، د چا یو شی کم دی د چا بل. نو دا ټولې خبرې دي چې دا تاسو را یوځای کړئ نو دا دې طرف ته اشاره کوي چې اوورال زمونږ د کم ګورننس ایشوز دي په دغه کې سدرن ډسټرکټس کې هغه شته او هغه صرف د هیلث نه دي. ځکه وګورئ چې دا کمپین چې دی په ټول صوبه کې کېږي، ټول ملک کې کېږي، نو څه ناڅه وجوهات خو به خامخا وي چې یو ډویژن کې یا یو ضلع کې دا زیات اثر کوي او په بل ډویژن یا بله ضلع کې تاسو که وګورئ مسکنسپشن نو زمونږ د ټولو نه زیات هلته دي. ریفیوزل اگرچې تیر یو کال نه هلته ډېر زیات کم شوی دی په جنوبي اضلاع کې. بهر کیف هلته اوس هم چې کوم د اوورال د ګورننس مسلې دي هغه بهر کیف شته، خو زمونږ خلکو ته همیشه دغه خواست دی چې را د خپل بچي د معذورۍ مخامخ تاسو چې کوم نور انفلفلډ نیډز دي یا ضروریات دي هغه تاسو هغې ته بالکل توجه مه ورکوئ او سرکار لګیا دی یو سهولت تاسو ته د کور په دروازه درکوي، نو د دې سهولت نه تاسو استفاده وکړئ او خپل ماشومانو ته دا کترې واچوئ. صحیح. ګرانو کتونکو ستاسو د علم لپاره یو خبره کوم چې تاسو په دې پروګرام کې شرکت هم کولی شي. زموږ د ټلیفون نمبر به تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. په دغه ټلیفون نمبر باندې تاسو موږ سره رابطه وکړئ. تاسو چې د پولیو په هکله باندې او د کرونا وایرس په هکله باندې څه قسمه پوښتنه کوئ، موږ سره د پولیو کوارډینیټر هم موجود دی. د دې نه علاوه علماء کرام هم موجود دي چې اسلام موږ ته په دې اړه باندې څه وایي، تاسو موږ ته کال وکړئ، خپلې پوښتنې کولی شئ. مولانا جانزیب صاحب تاسو نوه پوښتنه کوم چې کوم دلته کې زموږ دغه کیسونه راځي په دې اړه باندې ډېر کافي چې کوم دی نو افواګانې هم موجود دي چې یاره دا حرام دي، دا ماشومانو ته نه دي اچول پکار. په دې اړه باندې اسلام موږ ته څه وایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره شکریہ د مشرق ټي وي او ستاسو خصوصا زمونږ د مشر جناب عبدالباسط صاحب چې دا یو فعال افسر الله پاک موږ له راکړی دی او په دې کار کې ډېر زیات دي او سنجیده دي. اصل کې جی اسلام ډېر پاکیزه او صاف سوتره دین دی جی، او اسلام دا وی زمونږ خوږ نبی صلی الله علیه وسلم هدایات دا دي چې المؤمن قوی خیر من المؤمن الضعیف. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صحتمند او روغ جوړ مؤمن مسلمان الله ته ډېر خوښ او نږدې دی په نسبت د هغې مؤمن مسلمان چې هغه ضعیف کمزوری دی، معذوره دی، رنځ والی دی، بیمار دی. صحیح. نو اسلام کې خو د صحت دومره اهمیت دی، بلکې د مؤمن مسلمان صحت د الله چاهت دی. ځکه چې مؤمن مسلمان که صحتمند دی نو دا انجینیر جوړېدی شي، ډاکټر جوړېدی شي، دا پروفیسر جوړېدی شي، دا عمرې لتلی شي، دا حج لتلی شي، د 5 وخته مانځه لتلی شي. که صحت نشته دی نو دا اس نشته دی. دی وجې نه مؤمن صحتمند الله ته خوښ دی چې دی اعمال الله ته زیات نږدې کول شي. دی وجې نه چې هر مرض دی که هغه پولیو ده که نور مرضونه دي، کله چې او خصوصا پولیو چې هغه د ټول عمر دپاره معذوري ده، هغه ټول عمر دپاره د سیکل مریض جوړ شي، ټول عمر دپاره هغه د کټ مریض جوړ شي، هغه په خپل کورم بول شي بلکې په معاشره هم شي. نو داسې کس به هغه به خپل عبادات څنګه وکړي، هغه به پروفیسر څنګه جوړ شي، هغه به عالم څنګه جوړي، هغه به ډاکټر څنګه، هغه به انجینیر څنګه جوړیږي. لہذا اسلام د دې څیز قایل دی، د صحت ډېر زیات په اسلام کې د صحت هغه اهمیت دی او خصوصا بیا احتیاط په اسلام کې ډېر ضروری دی. او دا پولم بعینه احتیاط دی، دا پرهیز دی. ځکه چې د مرض نه مخکې د ماشوم له دا قطرې ورکوي د 15 کالو دپاره وایي ورته اچوي چې دا دومره د دې قوت مدافع نظام مضبوط او تکړه شي چې په دې باندې دا مرض اټیک کولی نشي، ځکه چې دا ماشوم دی د خپل صحت هغه شان خیال نشي ساتلی. لہذا دا د والدینو ذمواري ده چې د څنګه چې د هغې د تعلیم خیال ساتي، د هغې د کپړې خیال ساتي، د هغې د پیزار خیال ساتي، چې هغې د صحت خیال هم وساتي. لہذا کوم ټیمونه چې کور ته بیا راځي دغه 2 قطرې چې ماشوم په دې خوله کې اچوي دا انتهایي ضروري دي او لازمي دي، دا ورکول پکار دي او دا د شریعت مطابق او دارنګه د صحت مطابق بالکل ټیک او صحیح او سلامت او برابر دي. صحیح. زما دویمه پوښتنه مفتی ظفر زمان حقانی صاحب نه ده. ظفر زمان حقانی صاحب دا راته ووایي چې اسلام موږ ته د صحت په اړه باندې څه وایي، شریعت په صحت باندې څومره زور وروړي او کوم والدین چې د دغه پولیو قطرې اچولو نه انکار کوي د دې وجوهات سي هغې ته به څه پیغام ورکوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ناول خو ضیاء الله صاحب ستاسو ممنون مشکور یو
همدغه زموږ د مشر د عبدالباسط صاحب د هغې ممنون مشکور یو جی چې تاسو موږ له دا موقع راکا او د شریعت چې کم پیغام دی کم میسج دی چې هغه د خپل مسلمانانو ورونو ته وړاندې کو نو ټولو نه اول خو جی شریعت مطهره د صحتمند معاشري په هر ځای کې او په هر شعبه کې ډیره زیاته حوصله افزایي کړې ده چونکې دا زموږ ټاپک او موضوع چې کومه ده د ماشومانو سره ده او د اولادو دغه صحتمند معاشري او د هغې د نشنما او د پرورش سره تعلق ساتي که هغه د پولیو بیماری په اړه کې که د نور بیمارو په اړه کې نو ټولو نه اول الله تعالی جل شانو په خپل کتاب الله کې ذکر کوي چې والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعه د دې مفهوم دا دی چې الله تعالی جل شانو فرمایي چې تاسو د خپل بچو ته کم نومولود ماشومان چې دي تاسو آیته 2 کالو پورې حولین کاملین یعنی 2 کالو پورې تاسو آی د پاره څه ورکوي د مور هغه پی ورکوي یا رضاعت تاسو ولا ورکوي نو دینه معلومیږي دا چې شریعت چې کم دی هغه د ماشومانو په پرورش او په صحت باندې چې کم دی ډیر زور ورکړی دی او د هغې نه بعد الله تعالی جل شانو فرمایي چې وعلى المولود له رزقهن وکسوتهن بالمعروف چېرې تاسو د خپل اولاد چې کم دی د هغه د ښه رزق د هغه د ښه خوراک وکسوتهن بالمعروف او د هغه د ښه کپړو د هغه د رهن سین تاسو خیال وساتئ نو د دې نه معلومیږي دا چې په والدینو باندې د خپل اولادو تربیت سره سره چې کوم حقوق دي او کوم ذمہواری د صحت حواله سره نو ان الله به د هغې نه مؤاخذه کیږي تپوس پکېږي چې تعالی ما نعمت درکړو د زوی په شکل کې رحمت می درکړو د لور په شکل کې آیا تا د هغې د صحت او د هغې څه ذمہواري او څه خیال ساتلی دی نو نن سبا چې زموږ په معاشره کې کمې دا بیماریانې دي که هغه وبایي بیماریانې دي که هغه متعدي بیماریانې دي نو په هغې باندې والدین چې کم دی مکلف دي او د شریعت په ترو سره د شریعت په نقطه نظر سره دا د هغې ذمہواري جوړیږي چې د خپل اولادو او د خپل بچو چې کم دی د وبایي بیمارونه د متعدي امراضو نه چې کم دی هغه حفاظت وکړي که هغه د پولیو په شکل کې که د کرونا په شکل کې که هغه د نورو بیمارو په شکل کې خو د هغې نه د والدینو ذمہواري جوړیږي چې هغه د صحت او هغه د علاج او تدابیر چې کم دی د خپل د ماشومانو په حق کې اختیار کیږي صحیح ګرانو کتونکو پروګرام کې به موږ په دې خبره باندې هم نور بحث کوو ستاسو کالز به هم موږ لایف الو ستاسو چې کومې پوښتنې په هغې باندې به هم موږ چې کوم دی نو جوابونه درکوو موږ سره په پروګرام کې علماء کرام او بیا د ای او سی چې کوم کوارډینیټر دی عبدالباسط صاحب هغه هم موجود دی تاسو موږ ته کال وکړئ تاسو چې په دې اړه باندې څه پوښتنې لرئ هغه پوښتنې وکړئ تاسو ته به جوابونه درکولی شي پروګرام کې وړه شان د مالو بیا راځو ګرانو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی خبره کوو مونږ د پولیو وایرس حوالې سره او د مخنیوي حوالې سره چې پولیو وایرس ته به مونږ څنګه شکست ورکو د پاکستان نه بعد دا څنګه ختمیږي په دې کې چې کوم دی نو زموږ د والدینو څه کردار دی زموږ د علماء کرامو څه کردار دی او بیا زموږ د ضلعي حکومت او بیا زموږ چې کوم د صحت ادارې دي هغې پکې څه کردار ادا کولی شي په دې باندې به خبرې اترې کوو مونږ سره پروګرام کې مېلمانه هم موجود دي ستاسو چې څه قسمه کوېسچنې وي څه قسمه پوښتنې وي هغه تاسو مونږ نه کولی شي په دې به تاسو ته جوابونه درکولی شي عبدالباسط صاحب تاسو نه به پوښتنه کومه چې دلته کې که مونږ وګورو ضلعي انتظامیې دي مختلف حکومتونه دي مختلف شکلونه دي په دې کې دغه ضلعي انتظامیه څه رول ادا کولی شي د پولیو مخنیوي کې او بیا والدین او بیا خاص کر چې مونږ وګورو زمونږ چې کوم د دغه ضلعي حکومتونو نمایندګان دي مونږ ته اوپینین لیډرز وایو دوی څنګه کردار ادا کولی شي ګورئ چې کوم د پولیو پروګرام سټرکچر دی هغه په نیشنل لیول چې کومه اداره ده هغې ته نیشنل ایمرجنسي اپریشن سینټر وایي په نیشنل ایمرجنسي اپریشن سینټر کې زمونږ ډاکټر رانا صفدر صاحب دی هغه کوارډینیټر دی او هغه سره بیا همکاري وي د دبلیو ایچ او د یونیسیف د سی ډي سی او ورسره داسې نورې ادارې چې هغه پاکستان سره مرسته کوي د پولیو رنز په ختمېدو کې هم دغه ایگزیکټلی سیم سټرکچر چې دی هغه زموږ په خیبر پښتونخوا کې او په باقي صوبو کې هم دی دلته زه په صوبه کې پروینشل ایمرجنسي اپریشن کوارډینیټر یم او ما سره چې کوم دی پارټنر ارګنایزیشن څنګه چې په نیشنل یو سی کې کار کوي داسې دلته هم کار کوي بیا که د دې نه موږ یو سټیپ لاندې لاړ شو د ډسټرکټ
په لیول باندې نو د ضلع په لیول باندې زموږ چې څونه کمشنران صاحبان دي هلته یو باډي د هغې ته وایي ډیویژنل ټاسک فورس. نو زموږ اووه ډیویژن دي او په اووه ډیویژنو کې چې کم اووه کمشنران صاحبان دي هغه د ډیویژنل ټاسک فورس مشري کوي. دغه شانته کې په صوبایي لیول باندې زموږ چیف سیکرټري صاحب چې کوم دی هغه زموږ د پروینشل ټاسک فورس مشري کوي. او بیا چې تاسو د هغې نه یو سټپ د کمشنرانو صاحبانو لاندې راشئ نو د هغې بیا ډپټي کمشنران دي چې هغې ته وایي ډیپیک ډسټرکټ پولیو ایریډیکیشن کمیټي. نو په هغې کې دې سره بیا ډي ایچ او صاحب چې کوم د هیلث نماینده دی په ډسټرکټ کې هغه وي. یو ډېره امپورټنټ خبره دا ده چې دا د هیلث ډپارټمنټ د ټولو نه زیات ذمواري چې ده په دې کار کې د هیلث ډپارټمنټ جوړیږي. زموږ چې څومره سټاف دی په هغې کې 80% خلک چې دی هغه د هیلث ډپارټمنټ دی، هغه د ډاکټرز په شکل کې دی، هغه د ای پی آی ټیکنیشنز په شکل کې دی، هغه د ایل ایچ ډبلیوز او د ایل ایچ ایس په شکل کې دی. باقي دی کې چې کم داسې ضلعي دي چې آیا هغه مونږ هلته رسک ګڼو چې زیات دی یا که هلته د هیلث ډپارټمنټ خپل ورکران نه پوره کیږي نو بیا پارټنر سټاف چې دی خلک هایر کوي په تنخوا باندې او د هغې بیا مختلف شکلونه دي. خو په ډسټرکټ کې چې د ذموارۍ کم څوکۍ ده هغه زموږ چې څونه ډیپټي کمشنران صاحبان دي هغه هغې سره ده. لیډرشپ رول چې دی د هغې دی. ورسره چې کم ټیکنیکل سپورټ ورکوي هغه زموږ ډي ایچ او صاحب ورکوي او هغې سره ورسره چې د هیلث ډپارټمنټ څونه ورکران دي هغه په دې کې انوالو دي. تاسو کو هسې د دې رولز او ریسپانسبلټي وګورئ نو دا چونکې زموږ یو معاشرتي مسله ده نو په دې معاشرتي مسله کې یو سړی هم دا نشي ویلی چې یاره د پولیو ایریډیکیشن کار چې دی دا زما کار نه دی. په دې کې د ټیچرانو ډېر غټ رول دی، د ایجوکیشن ډپارټمنټ رول دی پکې. دې سره سره چونکې زموږ د دې وایرس د لاره چې کومه ده د جوړېدو د اورفیکل روټ دی یعنی د خولې نه او بیا د فیسس په ترو باندې همدغه سایکل کې دا د یو ماشوم نه بل ماشوم ته لګي. نو په دې کې بیا زموږ چې لوکل ګورنمنټ ډپارټمنټ دی د هغې لاندې د سینیټیشن چې څونه ډبلیو ایس ایس پي او دا قسم ادارې دي د دې ډېر زیات غټ رول جوړیږي چې دوی په یو ښه توګه باندې د دې سیوریجز صفایي او د دې کې چې څونه بلاکیجز دي چې هغه کلیر ساتي. زموږ یو ډېر غټ ریکرنټ پرابلم چې دی په دې ټوله صوبه کې هغه زموږ چې کوم د صفا د اوبو د سکلو پیپونه دي هغه ځای په ځای ګنده اوبو چې کوم د نکاسۍ نظام دی هغه هغې سره مکس شوي دي او دا واحده دغه لار ده بلکې ډېر غټ رول پکې دا پلی کوي د پولیو دارنس چې د یو ماشوم نه بل ماشوم ته لګي. نو لوکل ګورنمنټ ادارې ته او ډبلیو ایس ایس پي چې دا کم کار دی چې یاره د سینیټیشن د نظام چې دی چې دا بیل کی او دا مکس پکې نه کیږي زموږ د کلین ډرنکینګ واټر او د سوریج واټر چې زموږ نور ماشومان چې دي هغه تاسو وګورئ که زموږ ایس ام ټي د شاهین مسلم ټاون دې ته ولې سوپر های ریسکیو سی وایي که تاسو هلته وګورئ نو تاسو ته به صفا وښکاري چې هلته کوم د نکاسیاب نظام دی هغه ډېر زیات خراب دی. ورسره چې کوم زموږ کلین ډرنکینګ واټر پایپس دي هغه میلو شوي دي ځای په ځای. په دغه وجه باندې زموږ د انوایرمنټل سیمپل چې دی دا هم یو وجه ده د دې ډېره غټه چې دا نه نیګیټیو تاسو خبره به جاري ساتو. دا وخت موږ سره یو کالر دی. جی څو خبرې کوي او د کوم ځای نه؟ تاسو ته زموږ आवाज درځي؟ صحیح کال ډراپ شوی دی. مولانا جانزیب صاحب څنګه باسط صاحب خبر وکړه چې کم ایریاز کې صفایي ډېره زیاته نشته هلته کې پولیو وایرس چې کوم دی نو هغې کیسونه هم زیات راځي. که موږ وګورو کرونا وایرس چې کوم دی نو هغې دپاره هم چې کوم ایس او پیز جاري شوي دي په هغې کې لاس وینځل دي، سینیټایزر چې کوم دی نو استعمالول دي، ماسک اچول دي، سماجي فاصلې ساتل دي. که وګورو نو دې زیاتر څیزونه چې کوم دی نو هغه صفایي سره تړلي. که موږ صفایي اختیار کړو نو موږ دغه بیمارونه او دې علاوه نور یو شمېر بیمارونه بچ کیدی شو. مونږ ته اسلام چې کوم دی صفایي په اړه څه وایي او دا څومره ضروري ده؟ ډېر اهم سوال دی جی. اصل کې مونږ د خپل دین نه لږ ناواقف شوي یو جی او زمونږ دا د غفلت وجه والا یا د ناپوهۍ وجه یا لاپروایي ده. که چېرته د اسلام په اصول و هدایات شروع شي نو انشاءالله معاشره کې به روحاني او دارنګ جسماني تمام بیمارونه به معاشره صفا صاف سوتره وي. او د انسان چې دنیا کې وخت تیری نو د دې روحاني علاج هم پکار ضروري دی او سره جسماني هم ضروري دی. جسماني چې څومره بیمارۍ دي علاج رسول الله صلی الله علیه وسلم پخپله کړی دی جی. نبی علیه الصلاۃ والسلام به مسجد نبوي کې د سحر مانځه نه پس د خوبونو تعبیرونه ورکول چې صحابو به یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله شکایت وکړو چې زما بدن سوس پوس دی دردونه راته ډېر محسوسیږي. یو صحابي پاس یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د بره کلي کې یو غلام دی او هغه غلام چې دی د یهودي دی او هغه غلام هم چې کوم خو حکیم دی په حکمت باندې ډېر زیات پوهېږي، تاسو هغې له لاړ شئ. صحیح. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله لاړ هغې له
او هغه چې کم شکایت او هغه ته وی او هغه چې د کمی دوای تجویز وکړو د بوټو د جرلو بوټو په شکل کې د پریز او د احتیاط په شکل کې نبی اسلام ټیک ټاک شو او دا مثال ساتي چې په دې کې یو اشاره ګورو چې نبی اسلام خپل علاج کړی دی او د يهودي نه غیر مسلم نه کړی دی او روایتو کې راځي چې بطور داغي مالک ته نبی اسلام سپارښت وکړ چې دی غلام زما علاج کو زه ټیک شوم داغي ورته سپارښت مر کړی دی او هغه له انعام مر کړی دی صحیح نو دین تاسو اندازو لګي چې اسلام د صحت څومره اهمیت دی په اسلام کې او حدیث شریف کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الحمیت رأس کل دوا پرهیز او احتیاط چې دی دا اصل علاج دی جی پرهیز او احتیاط دا اصل علاج دی او دا د مرضونو نن او سبا چې څومره مرضونه دا د بې احتیاطۍ د وجې نه روان دي دا د عدم پرهیز د وجې نه روان دي زما بدن یو څیز نه قبلی زه چې ول هغه ورکوم نو دا خو عقل نه دی چې ستا بدن یو څیز نه قبلی او ته ول هغه ورکې او ته بیا ډاکټر لځي ښه دا نه چې ته احتیاط وکړې ته پرهیز وکړې نو اصل څیز پرهیز دی او دا علاجونه چې څومره ډاکټران تجویز کوي د ماشومانو د ټیکه جاتو یا د دې پولیو دا په اصل کې هغه احتیاط دی دا په اصل کې هغه پرهیز دی خدای مکه چرته دا ماشوم د ټول عمر دپاره معذوره نشي چې معذوره نشي څه وکړمه علاج وکړه علاج د مخکې نه ورله وکړه چې که په دې ماشوم باندې دا مرض اټیک وکړي خو چې دا متاثره کوي نه نو لهذا په اسلام کې خو د صفایي ډېر اهمیت دی ځکه چې اسلام نیم هغه حدیث مشهوره موقوله ده چې صفایي نصف ایمان دی او نصف ایمان په دې وجه ورته ویلی کېږي چې انسان صفایي سره الله ته نږدې کېږي څومره چې بې صفایي راځي ناپاکزي راځي انسان د الله د رحمت نه لرې کېږي چې څومره صفایي راځي څومره انسان الله ته نږدې کېږي نو چې څومره الله ته انسان نږدې کېږي د الله رحمت هغې ته زیات متوجه کېږي نو د آفاتو نه د مصیبتونو نه که موږ خپل بچي صاف سوتره ساتو د هغې کھیل کبډي کوي کرکټ کوي بار کوڅو کې لوبې کوي هغه موږ ویڼې صاف سوتره ساتو موږ اوبه صاف سوتره هغې له ورکوو د هغې لحاظ نه به بیمارېږي خو که دغه څیز موږ نه کوو نو زموږ ګلونه به بیا متاثر کېږي مړاوي کېږي بران او دا د مور او پلار ذمهواري ده صحیح مفتی ظفر زمان صاحب دغه چې که موږ وګورو د صحت په اړه چې کوم دی نو مختلف ادارې دي زموږ صوبایي ادارې دي بیا زموږ چې کوم دی قومي ادارې دي د هغې نه علاوه چې کوم دی نړیوالې ادارې دي دغه مختلف کارونه کوي د صحت حوالې سره د هغې مختلف پروګرامونه هم جاري دي اسلام کې دغه د صحت ادارو دغه کار ته څه نظر سره کتلی شي په دې اړه باندې موږ ته اسلام څه وایي چې د انسان ژوند څومره چې کوم دی نو هغه اهم دی بسم الله الرحمن الرحیم جی مونږ مخکې مو وی او بیا مو وایو جی شریعت مطهره د صحتمند معاشري باندې کافي زور ورکړی دی او په هر ځای کې د هغې حوصله افزایي او تایید کړې ده په دغه رنګ د دغه ادارو چې کم تعاون دی کم سپورټ دی د دوی کومه رهنمایي ده یا په معاشره کې د دوی کوم رول دی نو د حدیث په تناظر به موږ داسې وګورو جی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیث مبارک هم دی چې ما انزل له داء الا انزل له شفاء په بل احادیث مبارکه کې راځي لکل داء دوا هم دغه رنګ په بل احادیث مبارکه کې راځي چې فإن الله لم يضع داء الا انزل له شفاء نو دا ټول احادیث چې موږ سټډي کوجی او دا رامخې ته کو نو هم دغه ادارو دغه حکومت وخت کاغه فرض که د ایوسی په صورت کې را که د ډي پی سی آر د ډپټي کمشنر په صورت کې را یا د محکمې صحت په صورت کې کومه اداره تعاون کوي د دې وبایي امراضو خلاف نو هم دغه رنګ د احادیثو کې چې موږ ته کم فرض کا تایید ملو شوی دی چېرې الله تعالی داسې یو قسمه بیماریم چې کم دی نه ده رالیږلې او نه پیدا کړې ده بلکې د هغې دپاره څه شی علاج هم پیدا کړی دی او علاج هم راوستی دی او همدغه رنګ په حدیث مبارکه کې وایي چې د هر یو بیماری چې کم دی هغه علاج دی نو علاج د هغې هغه اسباب او د هغې هغه عملي شکل چې کم دی هم د ادارو په صورت کې وي لکه اوس فرض که بیماري خو به راشي که هغه متعدي وي او که غیر متعدي وي د الله تعالی له طرف نه دا زموږ اعتقاد دی چې بیماري د الله تعالی له طرف نه راځي خو د هغې علاج کول د هغې صورت پسې د هغې هغه دنیاوي لحاظ سره به اسباب سي نو هغه همدغه ادارې دي چې چېرته به محکمې صحت وي جي چېرته به ډاکټران حضرات وي چېرته به چې کوم دی سرکاري افسران حضرات وي د هغې معاونت به کوي د هغې هغه تدابیر اختیارولو دپاره به چې کوم دی عوام الناس ته هغې له به تعاون او سپورټ ورکوي جي نو په شریعت کې چې کوم دی د دغه ادارو رول ته او سپورټ ته چې کوم دی کافي اهمیت حاصل دی او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د دې احادیثو مبارکونه د هغې هغه اهمیت چې کوم
دی مونږ ته حاصلېږي او ښکاره کېږي جی. صحیح. یو خبره دا کومه د مفتی جی. صاحب د خبرې سره زما ډېر اتفاق دی. زه یو دا وایم چې که محکمه صحت دی که زمونږ صاحبان دي که هغه څومره ادارې چې د صحت حوالې سره ټیکاجات یا پولو کې هغې خپل خدمات پیش کوي لګې دي دا یقیني درته یم چې دا زمونږ خیرخواه خلک دي. زما دا ضمیر دی چې دا زما استاد بچو خیرخواه خلک دی او دا ډیر نیک کار کوي او دا ډیر لوی کار کوي لګې دي ځکه چې زما د را روان مستقبل د صحت خیرخواه او سوچ والا خلک راکول د دې نه غټه خیرخواهي سره چې زما معاشره د مرضونو نه پاکه غوښتل غواړي صحتمند غواړي روغه جوړه غواړي دا زما غټ خیرخواه دار چې زما کور ته زما خور راځي او زما وربټه او زما کور ته په زانګو کې او په د مور په غېږ کې هغې د صحت خیال او هغې ته داسې رسولی کېږي یاره د دې نه غټ خیرخواه خلک لرم زه خو یم چې دغه خلک په تندي خپل کوي او سړی ورته چې راځي چې سړی د هغې ویلکم کوي د هغې استقبال کوي او هغې سره ډېر په ښه پیشرفت باندې راځي چې دا خو زما خیرخوا دی دا خو زما د بچي صحت غواړي نو د ادارو ته زموږ د طرف نه سلام موږ پیش کوو او دا ډېر نیک کار دی او د دې اجر عظیم به الله تعالی دې له په دې دنیا کې او آخرت کې ورکوي. مولانا صاحب په دې اړه باندې اکثر د خلکو یو سوچ دی دلته کې یو مفروضه ده چې یاره کور ته وله راځي ورټاکوي یو ماشوم رانیسي هغه ته چې کوم دی نو بیا پولیو ورکوي که یو ماشوم په کور کې موجود نه په سبا هغه پسې راځي او باقاعده چې کوم دی هغه ته دغه پولیو ویکسین اچوي په دې کې خلک وایي چې یاره دې کې د خلکو څه مقصد دی څه مقصد کیدی شي د خلکو اصل کې جی منګه یو خو ناپوهي ده جی بل منګه سنی سنائی باتو په باندې موږ ډیر زیات عمل کوو زموږ معاشره کې منفي سوچ نه رہی منفي خبره نیکه خبره موږ 2 کسانو ته نه رسو خو غلطه خبره موږ 10 کسانو ته رسو دا زموږ مجاز داسې جوړ شوی دی ګوره جی حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته خبردار هر تاسو کې ذمہوار دی او هغه ذمہوار کس نه به د هغې د ماتخت خلکو تپوس کېدی شي پوچ به کېدی شي د قیامت په ورځ باندې صحیح دا واړه ماشومان چې د 15 کال نه کم دي دا ذمہواري د دې د صحت ذمہواري د دې د تعلیم ذمہواري د دې د اخلاق ذمہواري د دې د کردار د ذمہواري دا الله پاک د دې د مور او پلار په جولې کې د دې د نیا او د نیکه په جولې کې او د تر په جولې کې اچولې او د مشرور په جولې کې اچولې صحیح لہذا دا زمونږ ذمہواري جوړیږي که موږ سنایي باتو باندې چې پلانی دا وی چې په دې کې دا دي پلانی دا وی چې په دې کې دا دي او په دې خبرو باندې زما دا زوی پولیو متاثر کو یا بل بیماری متاثر کو او د قیامت په ورځ دا الله ته اسی درخواستو کې په میدان محشر کې چې یا الله زما د مور او پلار د غفلت په وجه باندې د ناپوهي په وجه د ضد په وجه باندې زه دې بیماری متاثر کړم ما باندې نیک اعمال نشو کولی یا الله زما د دې ټولو ذمہوار زما مور او پلار دي که الله ته دا درخواستو کې دې بسې جواب ورکولی شي دا د مور او پلار په واجباتو کې په لوازماتو کې راځي چې هغه به د خپل بچو د صحت خیال ساتي او که په دې څیزونو باندې موږ د بچو چې په دې کې پلان دا وایي چې حرام اجزا دي په دې کې دا وایي چې دا اجزا دي په دې کې دا اجزا دي په دې دا سنایي خبرې دي چې زموږ د علماو په دې اتفاق دی د تمام مکاتب فکر چې څومره علما دي که دیوبندي دي که بریلوي دي که اهل حدیث دي که شیعه دي سکم ما سره 57 فتواجات موجود دي چې په دې باندې ټولو علماو فتوی دي او هغې تحقیق کړی چې دا شی ضروري هم دی جایز هم دی او حلال هم دی. صحیح مولانا صاحب اسلام مونږ ته سوی هغه خلکو باره کې کوم چې افواګانې خوري یا چې کوم دی نو د نورو په اورېدلو خبرو باندې یقین ساتي په دې اړه باندې اسلام سوی چې تاسو یو خبرې تحقیق ته ورشئ او بیا پې عمل وکړئ که نه په اورېدلو خبرو باندې تاسو یقین وکړئ. اصل کې جی زمونږ د قرآن پاک شریف هدایات دا دي چې کلم تاسو ته یو خبر ورسی نو تاسو په هغې باندې فوراً عمل مه کوئ بلکې ښه تحقیق وکړئ خپل طبع تسلي وکړئ د هغې نه پس داسې نه چې تاسو ته یو خبره اوسي فوراً او هغې باندې تاسو عمل وکړئ او وروستو تاسو غټ مصیبت له غاړه ورکړئ او په غټ مصیبت کې تاسو اخته شئ. نو دې وجې نه دا کمی افواګانې چې چلیږي په معاشره کې که چېرته دې کې حرام اجزا وې به حیثیت یو عالم د دې لیبارټري شته دی د دې چک شته دی د دې اجزا شته دی چې په دې کې کم اجزا دي بل دا دی چې په دې دوایي کې اډوله دا سیز موجود نه دی بلکې زه دا یو مفتي نه تاسو پته ورکړئ چې یو دوایي کې حرام اجزا وي آیا هغه د یو مرض د علاج دپاره استعمالولی شي که نشي استعمالولی جي د علماو فتوا داره جي چې په کومه دوایي کې کاول حرام اجزا وي نه او که وي نو هغه په اصل صورت په اصل شکل باندې نه وي د هغې هیئت هغه اصل بدل شوی دی مثلا دا کاغذ دی دې ته ما تیلی ولګولو دا سپین کاغذ دی خو که دا ما اوس دا ایره شو دارنګې که یو لکه اوس شراب دی حرام دی خو که د دې شرابو نه سرکه جوړه شوه د دې استعمال بالکل جایز دی لکه خر غوښه خوړل حرام دی خو که دا د مالګې پکان کې پرېوته او د دې نه مالګه جوړه شوه د دې استعمال جایز دی. نو په دوایانو کې که بعضې اجزا داسې وي چې هغه حرام وي هغه په خپل
شکل نیوي په خپل هیئت باندې، لہذا حکم یې بدل شي بیا نو به حکم هغه نه. نو په دې سيزونو باندې دا موږ د چرته بسپرین تپوس چا کړی دی، د پیناډال تپوس چا کړی دی، د بل سیز تپوس چا کړی، خو چې کوم سیز پری ملاویږي او اسی ملاویږي او بار بار ملاویږي، هغې دپاره زموږ سوالات داري چې په دې کې داري او په دې کې داري او په دې کې داري. مفتي ظفر زمان صاحب تاسو په دې اړه باندې څه وایي چې کوم افواګانې دلته کې خورلی کېږي او خلک چې کوم دی نو په هغې باندې بیا یقین هم ساتي چې دغه افواګانې مختلف قسم موږ وګورو، ما ته هغه وویل چې کوم دی نو په دې کې دا څیزونه دا ماشومانو له مه ورکوو. په دې اړه باندې تاسو څه وایي؟ د دې خو به جي ټولو ناول له شریعت په رڼا کې اړخه خو به موږ ذکر وکړو جي، هغې نه بعد چې زموږ معاشرتي کوم کنسپټ دی په هغې بنیاد باندې به یې خبرو وکړو، دواړه ښې دي. نو ټولو ناول خو جي قرآن مجید موږ ته ډېر کلیر کټ حکم را کړی دی جي چې ان جاءکم فاسقم بنبأ فتبینوا، جی چېرې تاسو ته داسې یو خبره راشي او د هغې څه دلیل نی سنایي نو فتبینوا، تاسو چې کوم دی د هغې تحقیق وکئ. او بل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیث مبارک دی چې د یو مؤمن داغه د صدق او د کذب دپاره دا خبره کافي ده چېرې یو کس بغیر دلیله چې کوم دی خبره ووري او بغیر دلیله هغه مخکې فارورډ کړي، مخکې ووایي، نو د یو کس د هغه صداقت دپاره او د کذبیت دپاره چې کوم دی دا دلیل کافي دی. بل جی راځو د خپل معاشرې اړخه، چېرې فرض کا د پولیو په ویکسین باندې یا په دې شیزونو باندې خل افواګانې دي یا مختلف پروپیګنډ ډېرې جي، نو چونکې دا خبره تعلق ساتي اهل طب سره جي، ډاکټران صاحبانو سره ساتي، او موږ ته کتاب الله هم فرمایي د الله تعالی حکم دی فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، چېرې تاسو په یو خبره تاسو ته داسې راشي او په هغې تاسو نه پوهېږئ نو اهل ذکر تاسو د هغه فن ماهرینو نه اهل ذکر نه تپوس وکئ. نو دلته نه جي اهل ذکر نه مراد دی چې دا ډاکټران صاحبان دي. که چېرته فرض کا د میډیا متعلق یو خبر راشي نو موږ به رجوع چاته کوو؟ یو صحافي حضراتو ته به کوو جي، ټیک شو جي، یو پروډیوسر ته به کوو، جرنلست ته به کوو. نو چونکې دا د طب مسله راځي او موږ ته د کتاب الله واضح احکام دی د قرآن مجید، چېرې تاسو به اهل ذکر نه، اهل ذکر دلته ډاکټران صاحبان دي جي، نو ډاکټرانو صاحبانو په دې تحقیق کړی دی په دې ویکسین باندې. که موږ علماء کرام نن ناست یو او ستا په دې فورم باندې جي لګیا یو برملا د دې تایید او حمایت کوو، نو موږ همداسې په سوري سنایي خبرو باندې د دې تایید او حمایت نه کوو. باقاعده زموږ جي نیشنل اسلامک ایډوایزري ګروپ دی چې هغې ته نیاک ویلی کېږي، همدغه رنګ جي موږ سره تمام مکاتب فکر دي، اهل حدیث دي، بریلي حضرات دي، دیوبندیان دي جي، تر دې چې تر شیعه حضرات دي پکې، په دې ټولو هغې تحقیق کړی دی جي، هغې تللي دي لیبارټرو ته د دې اجزا ډاکټرانو صاحبانو سره ناست دي، هغه ډاکټران صاحبان چې دینداره دي، داسې هم نه چېرې یو ډاکټر دی په خپل فن کې خو ماهر دی خو د دین نه لرې دی، په هغه موږ اعتبار نه دی کړی چې هغه ډاکټران صاحبان چې هغه موږ پیژنو چې د هغه یو مذهبي بیکګراونډ دی، علماو سره مدارسو سره د هغې تعلق دی، نو هغه تحقیق د هغې د رایې نه بعد چې کوم دی موږ فتواجات ورکړي دي، د دې حمایت کوو، د دې په ضمن کې چې څومره هم پروپیګنډې راځي یا کمې افواګانې راځي، نو جي زموږ عوام الناس ته هغه والدینو ته ستاسو په وساطت سره د دې میډیا وساطت سره دا اپیل دی چې تاسو اول د هغې تحقیق کوئ، او که ستاسو سره داسې څه دلیل وي څه پروف وي نو هغه تاسو د عالم مخې ته هم کیدئ، د ډاکټر مخې ته هم کیدئ، د ډپټي کمشنر مخې ته هم کیدئ، د ای او سی کوارډینیټر صاحب مخې ته هم کیدئ، چېرې جي په دې باندې زموږ دا تحفظات دي، د دې په اجزاو باندې زموږ دا تحفظات دي یا زموږ د دې په طریقه کار دا تحفظات دي، نو چې کله هغه تحفظات ختم کړی شي یا داسې څه بنیاد وي نه، نو بیا کم کس چې جي د افوا او د سنایي خبرو حمایت کوي نو هغه هم دومره ګناهګار دی څومره چې هغه مخکې دی جي. او بل به جي شریعت حوالې سره مختصر غونتې خبره کوم، اکثر مسائل موږ ته دا راځي چېرې په شریعت کې د شریعت نقطه نظر سره علاج قبل مرض دا څنګه دی، چېرې یو مرض راغلی نه دی او موږ یې علاج کوو، نو دا په شریعت کې چې کوم دی د دې څه نقطه نظر دی، او یا فرض که موږ لا پولیو والی نیو موږ یې ویکسین ولې واچوو، نو شریعت جي د زمونږ امام ابن تیمیه رحمت الله علیه ډېر کلیر واضح کړی راځي په شریعت کې علاج قبل المرض چې کوم دی دا ثابت دی جی، او په شریعت کې علاج قبل المرض چې کوم دی دا شته جی. خو زمونږ امام ابن تیمیه رحمت الله علیه هغه لږ جی په دریو کټګورو کې دا ذکر کړي دي چې هغه علاج چې هغې کې ځوان غالب وي د شفا، چې هغه علاج چې هغې کې ځوان غالب وي د شفا که نه جی، او په نه علاج کې چې کوم دی هلاکت وي، په نه علاج کې هلاکت وي، نو دغه علاج کول دا څه شری دا واجب دی جی.
چې زه وایم چې یاره زه دا پولیو ویکسین باچوم یا به زه فرض کړه د احتیاطي تدابیر اختیاروم نو زما ځوان غالب دارې چې یاره ماته به شفا میلاویږي. څه شی ډاکټران حضرات دا وایي یا د دوايي اسبابونه او فرض کړه که زه اختیار نه کم نو هلاکت دی پکې نو دلته واجب شوه. او چې کله فرض کړه داسې جي چې ځوان غالب چې کوم دی فرض کړه هغه وي د شفا چې یاره زما ځوان غالب دارې چې زه به دا احتیاط او دا علاج اختیاروم نو ماته به بس شفا میلاویږي خو فرض کړه د هلاکت خدشه پکې نی دی بل طرف ته پکې د هلاکت خدشه نی که یاره زه اختیار نه کم نو هلاکت پکې نشته نو بیا څه وایي علما کرام وایي چې بیا سنت دی جي. او چې فرض کړه بل دریم صورت ادارې چې یاره فرض کړه شفا چې کوم دی د شفا ځوان غالب او د نه کولو هغه صورت چې کوم دی یو برابري نو په دې ټایم کې علما کرام فرمایي بیا چې یاره بیا فرض کړه لکه ځوان غالب چې کوم دی د شفا نشته خو په علاج کولو کې د هلاکت احتمال دی نو بیا علما کرام وایي چې یاره دا علاج نه دی کول پکار. غوره افضل خبره داره چې علاج ونکو نو مونږ که جي د پولیو ویکسین وګورو یا نور داسې کم بیماریانې دي د ماشومانو وبهي نو په هغې کې تقریبا ځوان غالب د څه شی د شفا دی او که چېرته اختیار نه کړو نو د هلاکت نو په دې نسبت باندې د دغه فقهاو د علما کرامو د جزئي په ترو باندې دا څه شی دی په بعضې ځایونو کې درجه کې واجب دی او په بعضې درجه کې سنت دی. صحیح. ګرانو کتونکو پروګرام کې به هم په دې موضوع باندې مونږه ډسکشن جاری ساتو. دا وخت وړې شان دمې وخت شوی دی مونږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو پروګرام کې ځل بیا هرکلی خبرې کوو د پولیو ویکسین حوالې سره او د مخنیوي حوالې سره چې پاکستان کې دغه پولیو ویکسین لا تر اوسه پورې موجود دی. زمونږ په دنیا کې یو پاکستان دی یو افغانستان داسې دوه ملکونه یې چېرته د پولیو وایرس اوس هم موجود دی. دلته کې دغه دوه ملکونو نه لا تر اوسه پورې نه دی ختم شوی. د دې نه علاوه که موږ وګورو کرونا وایرس په ټوله دنیا کې راغلی دا یو بل وایرس دی چې د هغې علاج لا تر اوسه پورې نه دریافت شوی خو ولې د پولیو وایرس چې کوم علاج دی هغه دلته شته. ویکسین تیار دی باقاعده کور په کور باندې ماشومانو ته ورکړی کېږي او دغه د صحت ادارې کوشش کوي چې د پاکستان نه دغه د کرونا وایرس سره سره دغه د زموږ چې کوم پولیو وایرس دی دا هم ختم شي. دا وخت موږ سره یو کالر دی چې څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ جی څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ زه فایق نواز خبرې کوم مردان نه جی جی څه سوال دی ستاسو؟ سوال خدا نه څه دوستانو د پروګرام مکالو کو د پولیو مخنیوي کې د والدینو څخه ځان زه به دا یو خبرو کوم د پاردین کو زمونږ د حکومت انتظامیه چې دا کنه دي جی دا زمونږ د کمیوټ تعالی چې دی په دغه باندې لکه د افغان کې لکه د عوامو کې دا لکه بیداری او دغه کوم دي د ځوانانو په دغه باندې چې موږ ټیک پېیا. صحیح. تاسو پوښتنه څه لرئ؟ نو پوښتنه خو نور زموږ نشته خو ما دا ویل لکه د عوامو کې اویرنس لکه د پولیو د مخنیوي باره کې د عوام څونه لکه دغه وګي کنه لکه دا یو څو اقدام دی. صحیح صحیح. څه کې زمونږ د ماشومانو د مستقبل او د مفاد لپاره کې کنه جی. صحیح صحیح. په دې باندې خبره کوو. مولانا جانزیب صاحب دوی دغه پوښتنه ده چې دغه ځوانان چې کوم دي نو په دې کې ډېر ښه کردار ادا کولی شي. زمونږ چې د پولیو کوم مخنیوي دی په دغه کې زمونږ مختلف چې کوم زمونږ استادان دي زمونږ علما کرام دي یا نور شعبې سره تعلق لرونکي کسان دي هغوی په کردار هم ادا کولی شي خو چې د ځوانانو کردار پکې ډېر ضروري دی. دا جی حقیقت دی چې ځوانان زمونږ د معاشري د روان وخت زمونږ مستقبل لري او د دې ملک پالنه به د دغه روان پولونه او د دې روان کم بوزغلۍ چې زمونږ صحت د هغې د صحت دپاره نن دا پروګرام کیږي نو دا اویرنس او شعور آګاهي چې کم شعور آګاهي د منبر او د محراب نه او د درس قرآن په دوران کې کم لګي نو هغه په عوامو کې بالکل د کاڼي لکیر وي. صحیح. او په دې کې الحمدلله دا موږ فخریت اور سره وایو چې په دې کې د هر مسلک علما خصوصا پېښور کې یا ټول کې PK کې باقاعده علماو خپل وختونه د دې مسلې دپاره ورکړي دي. هغې دا وایي چې دا یو اجتماعي مسله ده او دا زما د بچو د مستقبل مسله ده لہذا دا جهاد دی. په دې جهاد کې زه خپله حصه ولې وانه چې ما زه خپل منبر او لسپیکر او درس ول استعمال او یوز نه کم. الحمدلله دا اوس پرونه بله جمعه وه
او په دې جمعه کې الحمدلله په پیښور کې کافي تعداد کې خطبات شوي دي د شعور او د آگاهۍ، ځکه چې د جمعې په ورځ باندې واړم راځي، مشران هم راځي، ینګ طبقه هم زمونږ راځي الحمدلله اسلامي یو زمونږ دلته پښتونولي ده او په پښتو کې بیا زمونږ د دین طرف ته رجحان دی الحمدلله. نو چې کله مجمع پوره شي نو په اخره کې مولانا صاحب یو 2-3 منټه هغه په صحت په حوالې سره خبره کوي او دارنګې ترجیح ورکوي چې را روان کم د پیر د ورځې نه چې 21 تاریخ جوړیږي او د پیر د ورځې نه کم کمپین به شروع کیږي او کمې خویندې او دارنګې زمونږ ورونه بچي چې به زمونږ کورونو ته راځي زمونږ د بچو په خولونو کې به هغه قطرې اچي، نو دا وي چې دا لازمي دی او شریعت د دې سوی. دویم نمبر خبره دا راځي چې دی وایي اسلام متعدی یقیني زمونږ دا معاشره چې بګړاو طرف ته روان ده او دا مرضونه زیاتیږي د هغې بنیادي وجه دا ده چې مونږ خو یو لاپروایي ده جي لاشعوري ده. که چېرته شعور زمونږ شعور دا نسبت زیات شو، کمیونټي میټینګونه شروع شو، د انکاري والدینو سره ملاقاتونه شروع شو او علماو د قلم په ذریعه او صحافي د دې میډیا په ذریعه باندې او ما د زه د منبر په ذریعه باندې او زما صاحب د اخبار او د میډیا په ذریعه باندې دې سیز دا ما یو نیک نیته باندې ما دا کار کو جهاد ګڼم او نیکی ګڼم، نو ان شاء الله دا आवाज شروع دی جی زمونږ د خپل طرف نه د علماو طرف نه بھرپور کردار پدې کې ادا کیږي جی. خو د والدینو هم څه کردار دی کنه، علما خو صرف بیانول کوي، عمل کول او ذمہواری خو د والدینو ده کنه. صحیح. نو دی وجنه د والدینو زیات کردار ادا کیږي د بچو د صحت په حواله سره. باسط صاحب دغه کومګو ګورو کرونا پینډیمک د وجې چې کوم دی نو هر یو شوبه متاثر شوی و او بیا دغه شان د پولیو ویکسینیشن چې کوم عمل دی هغه هم ولاړو دی د وجې متاثر شوی. اوس چې کوم دی نو دغه کمپینز لپاره څه تیاری روانې دي د 21 سپتمبر نه چې کوم دغه کمپین شروع کیږي دا په کومو علاقو کې وي او بیا په دې پینډیمک کې چې کوم متاثر شوی دا به څنګه چې کوم دی نو هغه مونږ دغه ریکوري چې کوم دی کوو. ستاسو خبره بجا ده جی. زمونږ اخیرنی کمپین د پولیو چې کوم شوی په دې صوبه کې هغه د مارچ په میاشت کې شوی، هغه بیا په منځ کې مونږ انټرپټ کړی ځکه چې د کووډ لومړنی کیس راغلی و. د هغې نه پس بیا زمونږ د جولای په میاشت کې په ساوت وزیرستان کې یو کمپین مونږ چلولی دی او د هغې نه پس بیا اوس ستاسو علم کې به وي د اګست په میاشت کې زمونږ په 21 اضلاع کې د MOPV2 ویکسین چې کوم د ویکسین ډیر پولیو وایرس اگینست شوی هغه شوی و. اوس دا کوم چې کوم را روان کمپین دی د NID یا د نېشنل لیول کمپین چې دی د شپږ میاشتې یا د هغې نه هم سیوا میاشتو نه پس دا کیږي. په دې کې چې کوم زمونږ ټارګټ ماشومان دي هغه 15 لکه ماشومان دي او دا به د صوبې په ټول چې کوم 4 اضلاع دي په ټولو کې به په یو ځای باندې کیږي. په پیښور او په خیبر ایجنسۍ کې به دا کمپین چې وي دا به ورځې وي او د دې نه علاوه چې نور څونه زمونږ اضلاع دي په هغې کې به دا 15 ورځې وي. زمونږ چونکې اوس تاسو ذکر وکړو چې یاره د کووډ مسله هم ده، نو اوس حاضر سات زمونږ عوام او زمونږ حکومت چې کوم دی نو هغه د دوه قسمه وایرس سره مخامخ دی. یو خو د کووډ مسله ده، د پولیو مسله خو ده. اوس بهر کې زمونږ چې کوم کمپین کیږي نو په هغې کې مونږ خپل چې څونه ورکرز دي هغې ته دا هدایات ورکړي دي چې د کووډ کم SOPs دي چې کم هدایات د کووډ دپاره وو هغه به دي د پولیو د ویکسینیشن دوران په هغې باندې عمل کوي. په هغې کې دا ده چې دوی به ماسک اچولی وي، دوی سره به سینیټایزر وي، چې کله ورکر یو ماشوم ته قطره واچوي د هغې نه پس به دی په سینیټایزر به روباسي د جیب هغې باندې به دی خپل لاس سینیټایز کړي، د هغې نه پس به دی بیا بل ماشوم ته ورځي. دروازه به دی په خپل لاسو باندې نه ټکوي، د سره په لاسو کې پین وي یا بل هر یو شی داسې وي په هغې باندې به دی دروازه ټکوي. او پیرنټس چې کوم دي هغې ته زمونږ هدایت دا دی، ریکویسټ مو دا دی چې ماشوم د خپل غېږه کې روباسي، په کور کې څوک مشر وي، مشر رورې وي، ترې وي، هغه دی روباسي او زمونږ ورکر چې دی د یو فاصلې نه ماشوم به نه ټچ کوي او هغه ته به د پولیو دا 2 قطرې رسوي. صحیح. عبدالباسط صاحب ستاسو هم ډېره زیاته مننه مونږ ته د وخت راکولو. مولانا جانزیب صاحب ستاسو هم ډېره زیاته شکریه او مفتی ظفر زمان حقانی صاحب ستاسو هم ډېره مننه مونږ ته قیمتي وخت راکو. ګرانو کتونکو تاسو زمونږ د میلمنو خبرې واورېدې او دغه شان چې کوم هغه د دې پروګرام نچوړ دی هغه هم دا دی چې مونږ ته اسلام هم دغه هدایت راکوي چې مونږ د خپل ماشومانو حفاظت وکړو، هغوی صحتمند جوړ کړو، ځکه که زمونږ ماشومان صحتمند وي زمونږ معاشره به صحتمند وي، دې سره سره زمونږ مستقبل به صحتمند وي. که مونږ دغه شان په دغه هدایاتو باندې عمل وکړو، مونږ د دغه پولیو ویکسین سره سره چې کوم دی د دغه پولیو خاتمه کولی شو او بیا دغه شان مونږ د دغه احتیاطي تدابیرو سره د کرونا وایرس ته هم شکست ورکولی شو. ګرانو کتونکو د پروګرام وخت سرته رسي، اجازت غواړو د الله په امان.